Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Tasuguri Khyber News or Zayam Huma Khan. Oh, Zayam Arshad Ali Khan. Urandikau Sar Khabruna. The Balochistan hub sima ke traffic ki hadsa makhe tar aghle DC Lasbela wahi che pekha ki pahak rasidale kasan ushmera shul tar rasidale maqami deputy commissioner wahi che truck sara jange do na pas babas aur alage do che pak ziyatar musafir us wazidal The Balochistan duki ilaka ki da koile padrang ke da case jama ke do pa natija ke 14 shaveda che pak damrosh mera shpak tar rasidale imdadi operation sar tar rasidale de The Afghanistan Vardak Valayat pa Maidan Khar ke fauji adda bande khudkush hamla shwe je pakistano nazyat afghan faujiyan pa hak rasidali aur darjanon bande jubal shwe de afghan charwa ki wahi je daga hamla ta barudi mawad yodak gaadi pa zariya shwe da afghan talibano da hamle zimawari pa sar agaste da Qatar ki dafan talibano amerikai numainda zalmi khalilzad tarmenza da usani muzakrato awalane dor sar tar rasidale de sarjene wai che qatar ki da talibano sarada muzakrato ratlun ke laya amal o da bar mulki faujiyano da inkhila mutalliq mechanism tahatmi shakal warkulo imkan de Sahiwal waqia bande da khalko gham o gussa jaiz o qable fehm khabar ada da wazir azam imran khan par twitter bande bayan khan se bai che da qatar dore ro subah pa pekha ki mulawis kasan ota misali saza war gau da de sara sara ba subah punjab ke da police dhanchi jaiza aklu o islahat ba gau Opposition leader Shehbaz Sharif bai che Sania Sahiwal bande dharna na shuwar gaule alwata haqaiq makhi taratlo poreba hukumat hum aram kolo ta preek do da garang da muslim league noon rehnuma Khwaja Asif mutalba kade che Sahiwal pekha ki mulawis kasan khilaf de da trahgare mukadma uchalawale shi The Senate Kaima Committee Barai Dakhla the Sahiwal Pekhi Tehkikat Lapara the Punjab Hukumat GIT Mustarat Kade, or the High Court Judge Pasar Barahaki, the Judicial Commission Jorunu Mutalbai Kadeda, the Committee Chairman Rahman Malik Imran Khanna, the Wazir Dakhla Pahes Mulki, the Daesh Mojude Mutalik Bazaha Kumukhtedi. Amir Jamaat-e-Islami Sirajul Haq Sania Sahiwal Zulm aur Barbariyat Garzavale Awaili di che Tehreek-e-Insaf Hukumat pa waqia musalsal da darogo na ka rakhle Amir Jamaat-e-Islami mutalba kare che CTD che somra khalak wajale tehqiqat de ukde shi The Sahiwal encounter khilaf nan da mulk mukhtalif barkho ki wakla baradre ehtijaj kare Khyber Pakhtunkhwa bar council lafahum ehtijaj chave wakilan da adalati karwai na boycott kare Rahim Yar Khan Bahadi Khanewal aur Bahawalpur ke hum wakilan khul ehtijaj record kare de وزیر اعظم عمران خان پدورزنے سرکاری دورہ قطر ترسے دلے دے خان سے بد قطر امیر وزیر اعظم او شاہی خاندان نور اراکین سر ملاقات نہ کرے وزیر اعظم عمران خان بد قطر چاروا کو سر پدوا اڑھی ز اڑی کو او دشری کی دلچسپی پ معاملو خبر ہم کرے ذرائع ہوئی چ د قطر حکومت سر ایل این جی معاہدے پ زنی شکل نظر ثانی ہم امکان دے خارجہ وزیر شاہ محمود قریشی وہی چھ وزیر اعظم عمران خان قطر دورے پر محال دو ارخیزہ اڑی کو پراختیا باندے خبریں کولے شے دا غرنگ باہمی تجارت او ایل این جی معاہدے پر زنی شرطوں ہم غور کولے شے وزیر خارجہ وہی چھ دو رزنے دورے پر محال با افغان امن عمل باندے ہم خبریں کولے شے د آصف علی زرداری نا اہل لپارا سپریم کورٹ کے درخواست جمع کرے شوے دے دغه درخواست د تحریک انصاف عثمان ڈار لخوا دائر شوے درخواست کی ویلے شوی چې آصف زرداری په خپل کاغذات نامزد گئے کې غلط بیانی کرے د آئین آرٹیکلز پر رڼا کې داسې کس د پارلیمان رکن نشي جوړے دے د چودھری شجاعت حسین په مشرے کې د کاف لیگ اهم اجلاس اسلام آباد کې شوه په دغه موقع د پارټۍ مشرانو لخوا پنجاب کې د صوبائی حکومت پر رویه باندې د تحفظات او اظهار شوه فیصله شوه چې د عمران خان قطر نه واپسې وروستو با د هغه سره دا معاملہ پورته کولې شي العزیز یار ریفرنس کے 10000 معطلے پہ حق لے دمیاں نواز شریف پہ اپیل سماعت شوے عدالت دا مقدمے ریکارڈ طلب کرے اور نیب تے نوٹس جاری کرے عدالت نواز شریف دا مقدمہ کے اضافی ریکارڈ پیش کولو اجازت ہم ورکڑو
ٹریفک حادثہ کی فاحق رسیدلی اسسٹنٹ کمشنر عابد خان مومن جنازی منج ادا کرے شوے دے چپکے اعلی چارواکو بشمول گنشمیر کے خلقو گڈون کرے دے دا جنازی منج روس تو خدے بخلے عابد خان خپل آبائی سے مردان کے خورو تسپارلے شوے دے سرخار اسلام آباد اور خیبر پختونخوا کی دے جمی بارانونو لڑے جاری دا دغه رنگ د صوبہ بلوچستان او پنجاب په مختلفو سیمو کې هم وقفے وقفے سره باران وریږي محکمہ موسمیات راتلون کې شواروز هم د باران وریدو امکان سرګن کړی دی بالائی علاقوں کے باران سرا سرا واورا ہم ورے گی پچترال کالم او مالم جبا کی سپین واورے ٹول منظر سپین کڑے مری گلیات او کشمیر کے ہم دا واورے سلسلہ جاری دا واورے لوا جی دا بالائی علاقوں سفر کون تو تا دا محتاط اسے دو وقت شوے دے عالمی مطبوعاتی ادارہ فارن پالیسی میگزین دا عالمی سوچ حامل لیڈرانو او دانشورانو فہرست جاری کرے جبکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہم شامل دے فارن پالیسی میگزین وئی جی پاکستان بیرونی قرض و عمانی بحران سرمک دے پدا سے ہلکے با عمران خان لہ دا حالات و سخت مقابلہ کول دے داو د دې وخت سر خبرونه د دې او نورو خبرونو تفصیل لبراتو راتلونکي بلیټن کې تر هغه دم اجازه راکړه د الله پامان بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم فوگو قدرمنو کتونکو د پروگرام نوی سحر سرا ز واجد هوتی درم قدرمنو دمو کوشش دا وی چې سحر سار کې تاسو خپل خبرونه درکو هغه هم چې کوم د ټول میډیا نه خو بیا په خصوصا د خیبر نیوز په فلور باندې د اخبار خیبر نو اخبار خیبر کې د ټول نو ټاپ خبردار چې سیدو شریف چې کوم ایئرپورټ ته هغه کې توسی کې دن کې دا د هغه منځوري باقی دا ورکړي شوی دا دویم غټ خبردار چې لشمین یا کوم مرز چې دی کب جی پا کرک کے ڈیر زیاد شوید معشمانوں کے نا آغی دا پار چھ دے خصوصا انتظامات و حوالے سرا وزیر اعلی خیبر پختونخوا نوٹس اگشتے دے اوزائم چھ صرف نوٹس نا لگا عملی کار ہم پا کاریا سی نا صرف با نوٹس و بانے کار روان چھ بس نوٹس و بیا بس نوٹس ہی ہوتا پتا پرو تھی اما غرض دا دے چھ عملی کار چھ کم دنو آغا ڈیر ضروری دے آغا دا دا چھ مختلف اسپتالوں کے ایمرجنسی نافذ چھ پکم و علاقوں کے چھ واقعی دغه معشمان دغه مرض نا متاثر شوی دی قدر منو پروگرام ما مخ په وړاندې بوزو خدای راش ما سره زمون همکارا هم ناسته دا غو خپل خبره او بلکې خپل سلام تاسو ته در رسید کی چی السلام علیکم واجد ہوتی ہے پر ټول پتم کو تا ډیر ډیر زړه تعالی سلامونه امید دی چې تاسو سحر و ډیر زیات بختور او خولي او اسی هم آغا چې د سحر د ورځې سحر وختي کله انسان او کې د مونږ نه نو بیا ورته داسې فیل کیږي چې دا ټول ورځ مې ډیره بختور او ډیره ښه او ډیره بهتره تیریږي که اگر چې په هغه ورځې کې ورته څه مسلې مسایل راځي هم خو په دې کې د الله خامخا سنه څه مصلحت او راځي زما سره په عکسې پېښور د پیج نه به زه راشم اخبار خیبر عکسې پېښور کې ډېر ښکلې ښکلې خبرونه دي واجد ہوتی نو چې کوم د ټول نه په ښه خبر زما نظر پرېوتو هغه دی وایي شهر کو ګندګي سے پاک کرنے کے لیے رابطہ عوام مهم سٹارٹ کیږي با عوام کی شکایت کا فل فور ازالہ کر رہے ہیں خورشید شاہ سے ویلی خورشید خان کوارڈینیٹر ویلی دی ہا دا اغه نه علاوہ زمون سره ډیر خوله خبر دی چی پی ڈی اے لوکل ایریا اتھارٹی او جی بالکل او وابڈا والا خبر ما وی بالکل ډیر زبردست خبرو ما سره په پېښور کې په اول ځل باندې د جدید سہولیاتو نه آراسته آی سی یو وارد افتتاح کولی کیږي د غین علاوه چې کوم سره خبر دی ډیر خپل دی ټاسک فورس کی ټیم بقایاجات کی عدم ادایګي پر ترانسفارمر سے بجلی منقطع کر رہی ہے یعنی بقایاجات او عدم چې کوم ادایګي دا د اغه باندې لائن لاسز راځي او په اغه کی بیا د ترانسفارمر نه یعنی کونډا سیستم هم ډیر زیات شوی دی زموږ سره او د اغه کنیکشن ختمول لپاره باقاعده د پېښور په بولتي تصویرونو کې یو تصویر دی او اغه کی خبره کولی شي دا واجد ہوتی دا خلک ډیر زیات د بجلی غلا شروع شوی دا غلا په دې وجه کې چې دا میټر لیکتي روان دي کنه ګور تاسو په خیال وکنه دغه غلا سره تاسو هم پکې دغه وایي چې دا نه نه دا خو بنی خیر خو غرض خبرې دار ګور چې کم میټر دي کنه نه غدوم رتی دي او عموما دا چې کی ګور چې کله چیف ایگزیکټیو د دې چې کنه د پیسکو اکل پریس کانفرنس کوي یو پیره بګی دا شی هم خبرې غونډه کې مونږه پښتنه کوله ویشر ټول پښتنې وشولې خو لکه خیبر نیوز پکې کوېشنونه کوم ما یې زبر کوېشنونه کوم چې خو بیا به تاسو داغه جواب رانه کې نو هغه ویشه نه جواب هم سره خامخای بس ما مرزه دا و چې دا کمی میټر تاسو لګولې نن لسکا لا یا تکاله مخې ته لړ شنه غبر ډیر
لکه خاموش طبیعت میټر وکنه خاموش طبیعت خو پیژنې کنه لکه چې ډیر روانه نه کوي کنه او دا میټر چې دینو دا خپل ټایم نه هم لګی ټایم اوټ دی ډیر تیز روانه دي نو پای کې دار کنه چې خلکو په بیا بلون ډیر زیات راځي او ځنې خلکو نه ځنې خلکو نه دغلا هغه تاو هم چې ګمندنه واپډا والو بس یره په دې علاقه کې سم ډیر زیات دغه دي خلاف څوک پدی کې ملوث دي اکچولی نو زما واجد دا هم یو برا عناصر دي زمونږ په بالکل او دا کنه چې هغوی ځینې ځایونو کې ډېر ښه کمپین هم روان کړی دی دا هغه صدا رنګه دی لکه څنګه چې موږ اورو بلکې یو پیرما وزټ هم کړو کېدی شي د میډیا وجه داسې کړي خو لکه بهر حال ما چې کوم نوټس کړی دی هغه صدا رنګه ده چې په ځینې ځایونو کې واپډا والا چې دي نو هغوی چې کله داسې آپریشن یې کوي خاص کر پېښور کې ما کتلی دي نو هغې کې ورسره اغوی یو درخواست چې دی وې چې دا راکې او که فرض کړه د چا کونډې راکوزې کړي دي نو هغوی ته ډېر په اسانۍ سره چې دي نو میټر وکړي نو دا هم ډېره ښه خبره ده لکه لاس په لاس باندې میټر او درخواست او ورسره داخله زما په خیال چې دې سره به هم ډېر کمی راشي ځکه چې خلکو ته دومره تکلیف دی چې چاته دا پته نه وي مثال خبره ځینې خلک داسې وي چې هغې ویره دا دفتر د واپډا دی نو چې لاړ شي هغه کمپلین سیل دی بل ځینې خلک ویره دا دفتر د واپډا دی که نه نو هلته چې هغوی لاړ شي هلته څه پروډکشن وي هلته بجلیګر وي وغیره وغیره نو که داسې وشي که نه چې زموږ خلکو ته اسانتیا شي په ډور سټپ باندې مطلب دا دی په درشله باندې د کور او اسانۍ سره میټرې ورکوي نو دا ډېر ښه خبره ده او زما په خیال چې دا چې دی نو انکرج کول هم پکار دي حضرت ما سره یو خبر دی سینټرل جیل پشاور میں سپورٹس فیسٹیول کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے خواتین قیدی بھی حصہ لیں گی فیسٹیول 30 جنوری کو منعقد کیا جائے گا یعنی د موږ د قیدیانو د سینٹرل جیل قیدیانو د پاره د خوشحالی یو خبره ده د فرسٹریشن او د ډیر مایوسیانو نه بهر راوستو د پاره یو داسې سپورٹس فیسٹیول چې په کمی کې به هغوی خپل نه یوازې صلاحیتونه په کار راولي بلکې د ډیرو مسلو مسایلو د ټینشنونو چې کم د دور نه هغوی تیریږي هغې نه به هم بهر شي صحیح ده او بله دا ده چې صحت به هم ورسره ښه کېږي خو تیر کال چې دی نو موږ د پېښور سینټرل جیل چې دی نو ویزټ کړو که نه نو دوی ویچې را موږ ډېر ښکلې سپورټس ګاله شروع کړې ده نو هغه موږ انکریج کوو دا قطان چې دی نو دا نه وایو چې یاره ګنې دا غلط کارو ډېر ښه کارو بیا ورسره هغوی چې موږ یو لیب هم شروع کوو هغه لیب هم هغې شروع کوو هغه د جیلیانو دپاره خو پټ پټ داسې جیلیانو موږ ته خپل مسایل هم وي نو پایه کې آصف قادری چې کوم زمونږ کیمرامین دی هغوی ډېر ښه ریکارډنګ پټ پټ وکړه لکه څنګه چې ما د الفاظ استعمال کړل که نه نو د هغې د خوراک سکاک ځای یو ځای بل ځای دا موږ ریکارډ کړو بیا پایه باندې خیبر نیوز یو ډېر ښه رپورټ هم اوچلو نو غرض د خبردار چې د خلکو مسایل هم شته دی که فرض کړه اسانتیاګانې ورکوي نو اسانتیا به تقریبا په سلو کې 1% وي یا به 2% وي او ګرانتیا دومره ده چې په یو جیل کې مثال خبره ده په یو بارک کې د 500 کسانو پوټینشیل وي چې 500 کسان پای کې راځي دوی پکې 1.5 سل کسان ورویشتي وي نو ډېر زیات تکلیف د هغې نه جوړیږي د صحت په حواله سره تاسو خبر وکړه چې د ډیرو خبرو په باره کې د صحت خیال ډیر زیات ساتل پکاري او د صحت په حواله سره زموږ چې زموږ سره په پروګرام کې همیشه دا پروګرام دا سیټ زموږ د صحت نه ډک ډک بتا سخر یو واجد هوتی صحتمند ماشاءالله تاسو ډاکټر صاحب صحتمند خیر دی یو صحتمند وای ماشاءالله چې ما الحمدلله چې ما او بعض اوقات سی اپس اینڈ ڈاؤن راشد هغه بنو ډاکټر صاحب نه تاسو کوم زموږ سره په سټوډیو کې موجود دی السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام څنګه خو تاسو ډاکټر صاحب تاسو په پوا خونو غوستاس ده دغه مل ګوګل دې کنه سیشن ما غرض ده چې لکه ګوره واک په مومن تاسو وای چې واک کوي کنه او بیا مومن دا خبرم ډاکټران صاحبانو چې را وای تاسو پرهیزم کوي خو ځنه ډاکټران صاحبان دا چې مریض ته ویره بس نن خډېره بد پریزیو کو بیا وګورو هغه دا سوي چې دا سې چانس پکې وي نو ځکه دا چانس خبره وي بار دو ډاکټر صاحب د پرهیز او د علاج لکشان کتا سنن مونږ ته کار غوندي وضاحت کوي چې علاج آیا ډیر ضروری دی او د خپل طبیعت غوندي خوراک ک سړی او کې لک ټایم کې و چې وسرګولې وغیرہ اچي یا سهم چې علاج دا غي ډاکټر ته تجویز کړي نو هغه پکار دی او کنا